ملګرو سلامونه نیک هلی احترامات یو خبره لنډه لنډه کومه زر زر تر اتریګه مدا اوس ما د شیطان ته لینک کالو کو او هغه می لینک شیر کړو یوټیوب نن اکثر ډیر ملګری ماته داسې ملګری مست چې غوي ته یوټیوب باندې شریکو دا غزینه کوشش کوو چې ال سرټیفیک ډیر دا خبره ده خو ځنی ملګری بیا اشارتن کنایتن او تنزل کده تیر ضرورت نشته په دې باندې شرمېګم نه دا ډیره خبره ده چې څوک په یوټیوب باندې خپل کنټینټ سورس کوي وغته پیسې ټکی په جایز حلاله طریقه میلاويږي اول خو زه تاسو ته کلیئر کوم چې زه صرف د کاپی رائټس د وجه نه د غلطاول سیف کوم یو ګنټرا دوه مخکې حالت نوٹ کوم چې څوک زما په پیج باندې فیسبوک پیج باندې بیا د یوټیوب نه سټرایک راوندلېږي کوم خلک چې کنټینټس مینجمنټ باندې پوهېږي هغې ته پته چې دا سلوبه ده ما سره وړاندې دا چل شوی دی نو هغې سره بیا پیج د مخې سه اوړاوېږي یا ریسټرکشن پیرازی نو زکه یوټیوب ته لوټ کوم نور د یوټیوب د ګټې وټې زما د زما سره خپل داسې چینل چې پاغي باندې درې نیم لک سبسکرایبرز دي نو تاسو پوهیږئ چې پاغي باندې څومره بنده ارننګ یا ګټه وټه کولای شي په جایز طریقه باندې پاغي کې زما مخ راځي زب کنټینټ جوړوم او لوټ کوم په اردو جبکه په پښتو جبکه نو دا یو صحیح شو نه زما د پاره خو دا مې د دې لپاره لګ راځي شو وضاحت مې کوچ ک نور خلک داسې کوي نور ملګری داسې کوي کشران داسې کوي نو داسې د ایریسمنت سه ایمبیرسمنت والا خبر نه سوري ایمبیرسمنت سه د شرم خبر نه ټیک ټاک ټي وی ریډیو اخبار ټول په دغه ایڈورټایزمنت باندې چریږي او څوک چې یو ښه کار کوي او هغه تب دغه ارننګ راځي دغه پیسې ټکی وته راځي دا ډیره ښه خبره زکه چې هغه به خپل کار جاری ساتي زه ځان خبر نه کوم ما تاسو ته ځل بیا وضاحت کو په دې باندې زما صرف 50000 سبسکرایبر دي اټ ډزن میټر دا ما تاسو داسې پیسې ټکی ته ضرور نه زیات نشي ګټلې او تاسو ته پتر چې یوټیوب د لکونو روپولو به د آنلاین ویبسایټ کول په فایور باندې کار کول فریلانسر په تور باندې کار کول زه به تور ټرانسلیټر کار کولای شم کوم الحمدلله زه به تور ټرانسکرپټ رائټر کار کولای شم زه کوم الحمدلله زه پروپوزل رائټر یم زه کولای شم زه کنټینټ کریئیټر په تور باندې زه انګریزي اردو پښتو کې پزل د خوده کارونه کوم آنلاین او د نو خپل مناسب شان روزګار مې هم دی خو ځوانان په دې باندې امبیرس کوي ما او مطلب دا ډېر څه خبره نه ده اټس ویری فیر لکه دا ډېر فیر خبره ده چې یو سړی خپل کنټینټس یوټیوب باندې یا فیسبوک باندې دا غینه غته جایز آمدن راځي اټس ناټ ان ایشو خو نور خلک چې کوم چې ځوانان راځي نو هغه تاسو په دې معنی په دې باندې متنګوي مې امبیرس کوي چیرته ته دا کې او ته دا کې او تر خپل شهرت ته بارک بل خصوص دا خبره بالکل هر سړی د خپل شهرت لپاره کار کوي که زما شهرت نه وي نو زه بیا تاسو پیغام که خیو که خرابې نشم در رسولې کدی ما مخکې دا خبره کړې وکړه یو ډاکټر شهرت ماته نه را رسیدلې نو هغه داس بیا مریض نشي تلی هغه د بشکړ ډېر ښه ډاکټر خو چنوم نشانې نه یو دانشور دی او پتی مرګ ده کې په بند کور کې ناست او نه کتاب لیکلی نه فیسبوک شته نه یوټیوب شته نه ټویټر باندې شته او تین پیژنم دغه دانش ته نشي مستفید کېدی ما دام ویلو چې اوس پنکې دی خوش پیلې یو خو دغه ټویټر اکاونټ نشته فیسبوک نشته دانش ته دانش ته په ریډیو نه راځي په ټي وی نه راځي په اخبار نه راځي زه بس څه خبر شم چې ښه شپې لی والا دی نو پلیز یو ځل د بیا ویمه چې دا د دې فیمس یا د ځان مشهورولو دا قصه چې ده دا هم بالکل جایز ده او د ګټې وټې دا قصه چې ده دا هم د خلکو لپاره بیخي جایز ده چې په جایزه طریقې جایز کنټینټ وي مناسب وي ایجوکیشنل کنټینټس وي اټس ویری اوکے اټس ویری اوکے اټس ویری فیر تھینک یو